نستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعدلوا هو أقرب للتقوى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غشنا فليس منا رب العالمين في القرآن الشريف كي او نبی علیہ السلام مبارک و حدیث و پاکو کے بار بار دا عدل او دا انصاف ترغیب ورکی چه تاسو عدلو کے عدل انصاف توی برابر والی توی چا سر چه کم حق مناسب دے اغل اخپل پورا و برابر حق ورکول او چا سر زیاتے او کمی نکول او متوسط درجہ که دا چا سر کم سیز مناسبت لری دیتا عدل وی عربی کی عدل اصل کے برابر والی تا وی چا دا چا اللہ کم حق ورکڑی دی پورا برابر ورکون چا متعلق چا نبی علیہ السلام دا کم حق ذکر کڑی دی اغا حق پورا برابر ورکوال دیتا عدل او انصاف وی زمان پا معاشرہ کی عموما خلق دا عدل او دا انصاف تم دا باچا نکی او دا قاضی نکی او دا مشر نکی دا سے ندا عدل دا بادشاہ کارم دے دے بم انصاف قائم ای قاضی بم پخفل فیصلہ کے انصاف کئی دا کور مشر او دا رنگ عام انسان چھے کم سڑے پا کم معاشرہ کے دن نگیر دے او دا چا چا سرا مالی بدنی حقوق تللی دی دا ہر سڑے بگور انصاف کئی او دا غی اصول مثالو نظر کن اول خود بادشاہ انصاف بادشاہ با پورا عدل کئی او انصاف بکئی او بینصافی با نکئی کم بادشاہ چه بینصافی اکلا او دا زیادتی اکا دا خفل رعیت سرا دوکے و سرا اکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا قیامت پرد با پا قدر دا دوکے او پا قدر دا بینصافے دا دا شا تا دی اندام مخصوص اندام سر شا تا جنده تللی شوی او چه سمر دا دا غدر او دوکا زیادر او بینصافی زیادر دا اغرم را جنده بوچه تای او دا برا دی خبر نخی که داد پا دنیا که اغا بینصاف آباد شاو دا اغا بینصاف گورنرو دا اغا بینصاف وزیرو او دا اغا بینصاف قاضیو دا دن با اللہ دا قیامت پر دا بینصافی تا پوست کئی او داغی اوسو مثالون در تا خکار خیم دا حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ وا او قاضی شریحو شریح و تابعی تابعی اگر توی چی صحابہ سر ملاقات شوی پا حالت دا اسلام کے دیو تابعی صحابہ پس الان دی دویم نمبر مرتبہ لری لیکن دیر پوے انسانو پا قضا او پا فیصلو یا دیر زیاد مہارتو حضرت علی رضی اللہ عنہ پا یو یہودی باندے دعو اکلا کہ دی یہودی سر از غرد او دا زمادہ زغرد اس پنی دا کرونا جوڑا شوی او دا جنگ پا وقت کی انسان اچھے دی دا پارے اچھے کمیسی دا اس پنی دا کرو کہ پاگی باندے تورا او یا سبل سا خطرناک چالو وغیرہ یا بلش اثر نکے نرے نرے سوڑی پکے او نور دا اس پنے کڑے وی
قیمتی شیوی دعوی اکلا پا یهودی که دی یهودی سر دا از غر زما دا و دی دمانه که چی دی یو بادشاہ یا دی یو افسر و گورنر یو شیسو پا قبضه که والی بزا پولیس تا حکمو که شا بیور چه سالی اون دبا وی تانا که زونان که او دما دا شیطه والی علی سیبم دا طاقت لره پولیس تا اغا زمانه دا غلاس کیو خلق دا غلاس کیو یهودی بسی که دا امیر المومنین نا او بیاداس امیر المومنین که دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا ترزویم دی دا اغا زمان دی اغا سر ماشوم دی شویم دی او بادشاہ دی دا اغا ندیز غر قبضه کی لیکن انصاف خدا ندی که تا پولیس ہو لے گی او دا پولیس بزور دا چانخ پل حق والے انصاف دا ندی که تا پا رشوت او پا پیسو پا سفارش دا چانخ پل حق والے دیتا بی انصافی وی انصاف دیتا وی چی قاضی للار شا او اغسر دعوو کا او قاضی تا وی دا اللہ و دا قرآن پا حکم مال فیصلہو کا دیتا انصاف وی نو علی سیب امیر المومنین دے و مقابلہ کی یہودی دے لیکن انصاف او عدل دو چی غلار و دا اغا چی کم قاضی و شریخ اغسر دعوو داخل اکلا لکه اوس چه سنگ ساله جج تا درخواست ورکی قاضی تا درخواست ورکی درخواست ورکو که دا زمان زغره دا او دا زمان دا یهودی اغشت دا میرا بانیو که دا زغره تی مالوالا اوس قاضیم دا سه نکی چه خواه یهودی او امیر المومنی دا دی زمانی یا دا بلی زمانی کو اغبم فورا پولیس تیگلیو چه ورشا علی سه پولیشتون ساله دی او تا دا اغن ازغر آلے او شا بے او سوڑا بے وہے ازغر تے پزورو آلے نا اغا چی سنگا علی سے مدعی دے دعوے کلی دا او یہودی مدعلے دے دعوے پہ شوی دا دوارو پسے کاغذ سے من جاری کر او ای پپلان کی تاریخ با عدالت کی دوار حاضر شے اغا تاریخ چراغے یو طرف تا یہودی والار دے یہودی اغا انسان چه کافر دے زمون پا مذہب کے او دا اللہ پا قانون کے اگر یو طرف تا قاضی شریح تا مخامخ ولار دے او بل طرف تا امیر المومنین حضرت علی صاحب وسر مخامخ ولار دے دیتے انصاف علی صاحب دانو جی در یہودی سر اخوا کی ادرولم در یہودی برابر دا کرسے ما تا پریدا جدہ پا کرسے کینا او دا تخ ما تا پریدا جدہ پا دے تخ کینا او دا یهودی لان دے ادراؤں نا علی صاحب تے زان لکرسے وانا چولا زان لطخت باندے زان سرکے ننو ولی دے وقت کہ علی صاحب اگر چی دا حضور پاک زم دے رشتونے دے او اگر چی حضرت علی صاحب دا حضرت حسن او دا حضرت حسین پلار دے دا بی بی فاطمی خاون او دا حضور پاک سر پالے لشوے دے او امیر المومنین او دے وقت کہ امیر المومنین نرے دے وقت کہ مدعی دے نو مدالے سر و پزای و صف کے والارے محمود و ویاد با یو صف کے والارے محمود غزنوی او داغ غلام ویاد با پا یو صف کے والارے امیر المومنین حضرت علی او یهودی او دے دوارا درے دے بد نگلی کہ تا دسر او درولو ولی انصاف تے دلتا اس قاضی شریح دا علی صاحب نے تپوس گئی وایا دا زغر دا چا دا وی دا زما دا چا سر دا وی دے یہودی سر پا درخواست کے میں دا تا داولی کلی دا یہودی تے وی تاولی پردے زغر قبضہ کلی دا ورک اخپل زغر وی سیب دا خود علی سیب دا دا خود زما دا اس نیزا جوڑا شو جگڑا جوڑا شو اس قانون دا دے چھے مدعی با دو گوان پیش گئی او که مدعی سرا چاچه دعوه کرده آغا سرا دو گوان نی نو زمون مسلک داده چه مدعلی لبا قسم ورکی چه پچا دعوه شده شریح قاضی حضرت علی صاحب تا مخوروارو وی قانون دا شریعت داده اللہ پا قرآن شریف که فرمایی دا اللہ دا کتاب فیصله دا وش اشهدو ذوی عدل منکم دو دا انصاف گواهان قائم که دو دا انصاف گواهان اگا قائم که نو تم دو کسان خو گوار عادلان گواهان دارولا چه اگوی دا گوی وکی چه دا از غر استا دا و دا یهودی در نقب زکلی دا اگوی سیبشتر اصرا گوان وی پیش که نو گوان سو پیش کل یوی یو ازاد شوی غلامو اگه پیش که او یوی خپل زوی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ پیش که وی دا دو می گواهان دی شوریح قاضی و توی
ویدری یو کس گوی خستا دا پار قبلیگی یک استا غلام دے خو آزاد دے دے وقتی آزاد شوی دے استا دا لاس نو تے دے نو دا آغا گوی خستا دا پار قبلیگی خدا حسن گوی دا زوی دا پلار دا پار نقبلیگی دو دا شریعت قانون دے اس قانون دا دے نبی علیہ السلام فرمائی دا دا پیغمبر علیہ السلام دے اوگد حدیث ٹکلم دا پا ترمیدی شریف کے راضی چے زوی پلار لگوی نشی کولے اگر چے زوی ولی دیر رشتونی ولی نشی زوی دے رشتونی ولی نشی سلیمان علیہ السلام پیغمبر دے و داود علیہ السلام پلار دے دا یواد زمون پا شریعت کے نمخکنو شریعتونو کم دی نو که زوی پیغمبر دے او پلار پیغمبر دے خدا پیغمبر زویم دخل پلار پیغمبر دا پالگوی نشی کن انس او پیغمبر خود دروغ نوی پیغمبر خود پاک تے دا گناہونونا اخو را دروغونا پاک خود شریعت قانون کے بیا دا نشتا جدا پاک تے و دا پلیت تے دا نشتا جدا دروغ جن دے و دا رشتونے دے نو دا حضرت حسن ٹک دا چی دا رشتونے دے دروغ نوی او ایرونو اغا شنڈے با کم دروغ با اغا شنڈے سنگا ہوئی کمو شنڈو باندے چی دا حضور پاک مبارک شنڈے لگی دے دے حضرت حسن اغا انسانو چی حضور پاک بخ کولاو شنڈے بے والا خکولولے او جبا بے والا سکلا نو اغا جبا با سنگ دروغ ہوئی اغا شنڈے با سنگ دروغ ہوئی او اغا حسن چی نبی علیہ السلام با پدو گدا پاسا کیناو یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام حضرت حسن پا وگد پاسا کے نو لیو نو بل یو صحابی و توی علکا نعم الراکبو ہوا نعم المرکبو ہوا علکا پا دیر ناشنا مرکب سورلے باندے سورے سورلی دے دیر زبردست دا لکر دوارو جہانو سردار باندے سورے نعم المرکبو ہوا لگر سورلے سورلی دے دیر خشتا و مزیدار دا حضور پاک او خندل وی و نعم الراکب ہوا وی شاہ سوارم دیر مزیدار دے گن سورلی مزیدار خو شاہ سوارم دیر مزیدار نو چی کم شخصیت دا حضور پاک کو گو سورلی کلی دا او کم شخصیت دا لنبی دا حضور پاک لال مبارک خلیتا ننوتی دی او کم شخصیت جب او شنڈے حضور پاک مبارک کل کردی دی او سٹلی دی رشتے وای دا شنڈے دا دروغ مناسب دی نا خبر رشتون دا او قانون دا شریعت دا دی که دا زوی گوی دا پلار دا پارا نقابل دی اس با قانون تا گورم دیتا با نگورم که دا رشتون دا که دا روغ جن دی او که دا نیک دی او که دا پاک دی نا قانون دا دی نو علی صاحب تاوی چه خپکی گا ما دا حسن گوی خوبا من پسر رو چشم قبول اگو حسن دی سوکا او حضور پاک دا آغا متعلق پیشنگوی ور کلی دا وی حسن و حسین با دا جنتیان و دا زوانان و جنت که چه کم نوجوانان پا دنیا که ملدی سو بڑاگار التا خو بطول زوانانی و چه کم دنیا که زوانان ملدی دا غی زوانان و بد حسن و حسین سردارانی نو دا جنت سردار با دروخ سنگه وی نو سیب خو پده وجرت کم که خل پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی که دا زوی گوی با دا پلار دا پارا نقبلی لا تجود شهادت الولد للوالد دا زوی گوی دا پلار دا پارا نقبلی دا میرت کلا بل روا وی بل خراسر نشتا وی بل نشتا وی نا نو ایک دے اہودی لبا قسم ورکو یو گوا باندے کار نکی گی اگل لبا قسم ورکو وی سی پستا اس وقتن وی ما قانون دا سی دے چی اگل لبا قسم ورکم الیمین علی المدعی البینة علی المدعی والیمین علی من انکر یہ سب بیا منکر دی مدالے دی غلب قسم ورکو بس ویڈے رکھر قسم ورکینو بس فکتا ورکو والا خواہ دی اقبلا دی یہودی دی وی بل سے علاج نشتا دی زوی دا سوکا مورکو والا قسم زہ زغرد دا دی مورکو کہ زمام دا ما اقبلا دعوی واپس وارشتا ورکو والا زغرد یہودی حق حیرانو درے اللہ دے اسلام دیتے اسلام وی کدا بل مذہب وی نو بادشاہ با عدالت تراتا او دا پولیس بزور بیرا ندا غشتے وا دخو یہودی میں اسو سپیرا بے موالو جیل کے بے مچولو او بیا دا سے عدالت چی انصاف گورا حسن ما سر علی پا یو کٹیلا کی ادرو یو دے او انصاف دیتا وی چی دا زوی گوی اگر کا بادشاہ دی بیان نقبلی گی آه دا خواجیب انصاف تے وی دا قاضی تا وی اغا یهودی وی دا سیو خواهی که دا مم دا دین خواخ دے ما تا کلمه شادتو خواهی
زه مسلمانېږم. په هغه عدل او د انصاف اثر دو چې هغه یهودي د هغې قاضي شریح جج په مخ کې مسلمان شو، او چې مسلمان شو نو علي صاحب زغره راواغېشته او یهودي ته یې په غاړه کې ور واچوله، وایي دا زغره زما وه، دا وم ستا ده، زه ځان سره وړه، حلاله ده درده. انصاف چې دی عدل دې ته وایي، انصاف او عدل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دین اندازه ولګوي، وایي چې کله په ملک کې انصاف وي نو د الله د طرف نه انصاف راښکته شي، روزی د خلکو فراخی، امن او سکون او اطمینان قایمی، خلق خوشحالی، جگلی نی، بیماری نی، مرضون نی، ٹینشن و تکلیفون نی. و چه مخلوق پا خپل بی انصافی شروع کی نو اللہ بیا اغا خپل امن او خپل سکون و اطمینان تا دی مخلوق نو چت کی، بیا یو بلکین خطی جگلی وی، دشمنی وی، ڈاکی وی، غلاگانی وی، با یو بل بهتانونه، یو بل تکنزلی، پیسه ډېری خو سکون او اطمینان ختم شي. عدل دېته دویم مثال یې مصوره د حضرت، ډېر مثالونه دي خو زه ته مختصر ویم. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې د روم د یو علاقې یو بادشاه و جبله ابن هم نومې، هغه جبله راغی او مسلمان شو. چې مسلمان شو نو بادشاه سره ډېر خلک، ډېر لوی قوم ورسره مسلمان شو، او صاحب مسلمانانو په هغې انتهایي د خوشحالۍ اظهار و، ولې چې یو علاقې بادشاه یو کس ته به دعوت ورکړي مسلمان به شي، بل ته به ورکړي، دا خو بادشاه مسلمان شو. چې بادشاه مسلمان شو خو دې سره ټول علاقه وډنګېده، او بله رعیت ورسره مسلمان شو، ډېر خلک خوشحاله. حضرت عمر فاروق د جبله ته وی دوی زما عمرې تړل کېږي عمره کوم، الوی زه در سره ځم. دونه پروتوکول ولا حضرت عمر ورکړ چې یوازې هغه ملاقات نه ورسره، لکه د دې ځای نه چې د پاکستان باچا ریاض ته لاړ شي، او د هغه ځای نه د ریاض باچا ورسره یا یو ځای راشي او عمره ورسره وکړي. داسې څوک کوي ملاقات وشي، ډوډۍ پرې وخوري، ایرپورټ ته مولا راشي، خو بیا که هغه بادشاه بار چکرې لګوي نو بادشاه ورسره نه ګرځي، پولیس ورسره ګرځي او افسران ورسره ګرځي. او صیبا دی جبله سره حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د مدینې نه را روان شو مکې ته ورسره راغی، او ظاهره ده تاسو ته پته ده چې هغه زمانه کې موټرې نه وې، نه جزونه و او نه لارۍ وې، د اوښانو سفر. نو څونه ورسره حضرت عمر صاحب تکلیف برداشت کړ، پکار دا وا چې ورسره پولیس لېږلې وي چې د حفاظت کوي لاړ شي عمره پرې وکړي. سرکاري دوه درې افسران د هغه زمانې به لېږلي وو چې لاړ شي عمره پرې وکړي. نه نه، حضرت عمر په خپله ورسره را روان شو، دا پروتوکول، او د مدینې نه ورسره مکې ته راغی او طواف یې شروع. اوس اتفاق ته ګوره چې طواف دوران کې د هغه دا لنګ چې دی، انسان چې طواف کوي عمره کوي، نو دا هغه لنګ یې والي لاندې د پرتوت په ځای او د کمیس په ځای د ځان نه څادر ته وکړي. دا لنګ پلوې چې ته په ځمکه راښکلې کېده، یو بانډیسي قدم واغېښت او د په لنګ یې کېښود. پوه نه شو انسان دلته خو نه شي، د هغه خپه بې اختیاره د دې جبله بادشاه په لنګ راله، او جبله چې سین قدم واغېښت، زور یې واغېښت، نو لنګ ته وسپردی شو. نو هغه لنګ نه عورت ښکاره نه شو، هغه زر خپل لنګ را اوچت کړ او ټیک برابر یې کړ، خو دې جبله بادشاه لاس اوچت کړ او بانډیسي لې مضبوطه څپېړه ورکړه ابودوله، او داسې څپېړه یې ورکړه چې اغلی صاحب دا مخ زخمي کړ، داسې مضبوطه څپېړه یې ورته ورکړه، زخمي یې کړ. چې زخمي یې کړه دا مخ، ګوره خو د انصاف دور دی. که بل څوک وي نو وایي به چې زه خو مړه بادشاه دی یو څپېړه یې راکړه، د ده به څه کوو. نه، هغه فورا لاړ او حضرت عمر فاروق ته یې درخواست وکړ، وایي د جبله ما نه څپېړه ایستېده. هغه یې راوغوښته، وایي څپېړه دې ته ایستېده، وایي او وایي ولې، وایي زما په لنګ یې خپه کېښوده او ما نه لنګ لاندې پرېوتې. وایي لکه په لنګ دې خپه ولې کېښوده، وایي صاحب ته خو طواف کې روان و، زما خیال وته نو بې اختیاره درڅه شوي دي. بس حضرت عمر صاحب جبله ته ووي، ته زمونږ میلمې مسلمان شوې، مونږ در باندې ډېر زیات خوشحاله، ما دله دونه عزت درکړه، ګوره هغه دی نه دې ځای پورې در سره رالم، او نور عزت به م دله خدای م درکوي، یو زه به م دله درکوم. خو چې ته مسلمان شې، د مسلمانانو یو قانون دی، د هغې پاسداري به کوو.
کپاغ قانون زعملونکم نو معنی با اللہ دا قیامت پر استا پوس کئی او کپاغ قانون تا عملونکم نو تانا بم خدای دا قیامت پر استا پوس کئی گور پا نرمے پویاو وی سا قانون دے وی قانون دا دے چی یا خوبا دا بانگی سی رضا کول غالی من با مرتمین الزاریو او وی تبا مرتمین الزاریو کی رضا کوبا او یا بدی چی کدا سینین سپیل بدنو بازی او چه غدا ووری دا پاگستر گی سریش وی خمانا با باندیسی سپیڑو بس زبا دیر ازا کو دتا با مینت کم باندیسی تا اخو بادشاو دا غا پا جامع خو چه تا خورا نو پروتی او بیا دا روم کافران بادشا چه کم کافر کی پاتی شوی دا غی خو بغیر روی نشوا دا غی نشوا اسمان تا رسیده زبا دیر ازا کم مینت وی سیب خا پا که گما دا ما دا اسلام قانون داده اسلام ته چې داخل شو دوی ما خبر پکې نشتا حضرت عمر فاروق د نبی علیہ السلام زمانه کې مکه مکرمه کې او خدوا فاطمه نومې فاطمه د پیغمبر علیہ السلام د لور د نوم په شان نومې هغه غلا کړې هغه فاطمه د بنو مخزوم قبیله وا مخزومیه وته وي چې غلا کړې وا سبا نو بس نبی علیہ السلام پیرالل او پیغمبر علیہ السلام ته پیش وا او حضور پاک فیصله وکړه لاس په دې کټ کړ دی خیده که خی ملوان بده کٹ کو وی صحابه و یاری ده سیب دا خدا لوی سردار لور ده او دیر خشته جینه ده او کدین اللہ سپری که فتنه جوڑه نشی قوم بلوو نکی او خلق آتو چت نشی او دا واپس کافر نشی دا بس کی گی دا دی جینه نبا ملسنگ پری کی گی نو سیبا طول را گون شو او نبی علیہ السلام تا سفارش کول پکار دیتی دا یو پکی ماب کی دا پکې ماپ کی وی دا به سفارش بسوک کئی نو غاله چانه خودا نو دا حضرت زید ابن حارثه چې د پیغمبر علیه السلام کم آزاد کرده غلامو دا غزو اسامه ابا د پیغمبر علیه السلام ډیر خوښ ډیر زیاته مینه یې ورسره ګوره د غلام بچو سره نبی علیه السلام دومره مینه کړې ده انصاف ګورې دې ته وایي عادل حالانکه زید ابن حارثه غلامو د حضور پاک او دے بچیو نو دے پا پیغمبر علیہ السلام دق ترون بانده که خود که نوزان سا دا ماشون او دا شکل نم تورو او حسد حسن بے پا دا رون زان سا رکی نو بی بی عائشہ وی بی اوزل دا اساما دا پیغمبر علیہ السلام غیق که ناس تو پو دے بیدلے وی قنے بیدلے وی وی ما لاس ورمخ که کچی دا اللہ رسولا دا ماشون دے خواکا که دا پوزا والا پاکا کم وی حضور پاک وی نا عائشی زبو والا پوزا پاکو وی قسم دی حضور پاک پا خپل و مبارک و لاسون دا اغا اسامہ قن پاک اکلے او ایما تاوی چی اے عائشے احب بیہی دی سلمین کوا فا انی احب بہو زمانے خواق دے گو زمان خواق دے دا سی یو قانون پریخ دی دنیا تا دا سی قانون چی سوک نشی ویلے چی پیغمبر علیہ السلام غن شخصیت یواد بادشانو دا اللہ سونا محبوب دا غلام دا زوی سر دونمی نکلے ده مخلوق ته یو باب پریخه ده مخلوق ده زمانه ته ده انصاف یو دروازه پریخه ده که ده غلام بچی سرا ده رنگ تور زمان دومره مینه ده نو تاسو بمگوری مینه کاره کشر سرا غلام سرا نوکر سرا بڑیر قدر بکوه یعنی اس چه ده چه خپل زوی قنه بگی نو خزی تاوی راشه ده پوزه لپا که که پا خپل اولا نپا که د خپل نوسی کې د چا قنې بیږي نو خدای ته ویراشه د دې ماشوم پو د پاکه کا په خپل ولا نه پاکي او الته وت عائشه وی زول پو د پاکو مینا عائشه زب پاکو ما کم لا سن الله اکبر د حضور پاک د دې ګوت برابر قیمت بل زشتا نشته دې پاکي ولا پو د پاکا کلا په لاس مبارک باندې د حضور پاک انصاف دا د مخ ولې دا دومره اسلام خور شو او دا جوک در جوک پا لکونو خلق پا اسلام کی ولی داخل ایدل دا حضور پاک انصاف تے کتل جہرے کے دیر بے انصاف ہو بے انصافی پا کے نوا اگر مخلوق لے چھے کم سبق ور کرلے دے او مخلوق لے کم منہ ور کرلے دا قسم دے ارچا باوی ما سر دیر منہ دا چام دا بے انصاف ہے الزام چھتا منافق با لگو منافقان کو بیدا سے او کافرانو با دا بے انصاف ہے الزام کل کل لگو مسلمان سوال نے پیدا کی گئے دا سے انصاف نو خبره مې دې پورې کولا چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وې او جبله چې دې ناغه وې چې صاحب دنه به زه معافي غواړم وی ګوره ته اوس مسلمان شوې او اسلام هم دقه شی غواړ نو عجبله وې حضرت عمر صاحب ته وی ما له لږ مهلت راکه زه به پکې ذرا زا کړم عمر صاحب ډېره ښه
مهلت بدر کم باندې او باندې سیم کلکو باندې سیوینه داسې چته کیږي انصاف بغوارم مال مفتو کې سپېړا را کړی دا او سترګې را لخو کړی دا مخ غا خوب دی داس داسې مضبوطه سپېړا بوله ورته پیدم چته انصاف اس اپ کې دواړه برابر عمر صاحب تاغوی مال مقرر رضا بکم یې ډېر خدای موقع بدر کم اوسم جج تاریخ ورکی کنا دا دې تاریخ کې جوړاو کې کم وکړه ډېر خدای کني بل تاریخ کې فیصله وکړه نو عمر صاحب ډېر خدای هغه جبله د موقع نه فایده واغښته او غلی غوندې د شپې واپس خپل روم ته وتښتې بیا عیسائی شو مخکې عیسائی و مسلمان شو بیا عیسائی شو او چې لاړ نو هغه خپل قوم ډېر زیات استقبال والا ورکړه او ډېر عزت یې والا ورکړه او واپس یې په خپل تخت باندې په کرسۍ واپس بیا کې نو بیا بادشاه شو اسلام لا عمر صاحب نه چا تپوس وکړو بیا صاحب څه چل به دې کړی و که نه لکه ها یو خبره نه یېره شوه هغه جینۍ چې اسامه لاړه او نبی علیه السلام وی څوک به پیغمبر علیه السلام ته ووایي چې دا جینۍ معاف کړي دا خو مالداره جینۍ ده او د لوی قوم ده او که لاس دې پرې کوي غم جوړ نه شي یاره وی دا اسامه ډېر ښه وخت دی ده ته وایو دی به حضور پاک ته سپاره شو او محبوب اسامه وی ته نبی علیه السلام ته سپاره شو کا هغه وی ډېره ښه ده لاړ حضور پاک ته کېناسته وی دا الله رسوله دا فاطمه مخزومیه جینۍ چې ده د یو مالدار کور سره تعلق لري خشتم ده جینۍ هم ده او که دا لاس دې پرې شي بونډی به شي او ټول قوم به خفه شي څوک به په نکام نه لي بیا او سه به ټول قوم غم جوړ نه شي راته معامله خرابه نه شي چې دی ووینو حضور پاک سترګې مبارکې سرې شوې وی اتشفع فی حد من حدود الله ته د خدای په احکاماتو کې سپارشونه کې داسې حد حکم او بیا حضور پاک څو فرمایل والذی نفسی بیده زما د قسم په هغه ذاتي چې سامې د چا په لاس کې ده لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت يدها اعاذها الله منها نو وایي که چېرتې زما لور فاطمې غلا کړې وې نو هغې نه به مې لاس پرې کوم دا خو دا فاطمه ده که زما لور فاطمې غلا کړې وې قسم مې دې د الله په ذاتي چې هغې نه به مې لاس پرې کوم دا خو پخوا او انما و اذا ما نه مخکې قومونه په څه هلاک شو په څه هلاک شو هلکت من کان قبلکم په څه هلاک شو په دې چې کله به یو غریب سړی روانی وکړه نو اقامو علیه الحد نو په هغه به حد جاری کو او چې شریف او مالدار به پکې روانی وکړه نو په هغه به حد نه قائمو زمه اسلام کې د غریب او د مالدار د امی او د مولا د خوار او د غریب او د گدا ایس فرق نشتا بای سړی د مالداران خلق او د سپېمې بترنګۍ په دې غریبانانو و بای سړی وی نوابان او چودریان او د سپېمې بترنګۍ الک ولې ان اکرمکم عند الله اتقاکم په تاسو کې خدای ته ډېر خوښ او بهترین پرهیزګار سړی دی غریب دی ولې دی یو چوڑی چوڑی چې دا غل پاکه یو مسلمانی یو جارو کخ چې مسلمانی قسم په خدای چې 50,000 او یو لک اوباما د امریکای بادشاهان او د روس بادشاهان یو ځای کا که د خدای په دربار کې دی مسلمان نوب تم رسی اسلام عدل غواړي عدل نو او نبی علیہ السلام وی دا لاسې ته کټ کړ بالکل یې رعایت یې ورسره ونه او بیا خدای څه وکړل هغه جینۍ وادم شوه عائشہ صدیقہ فرمائی وی حسن توبتها وی رخ کل توبه او است بیا او پیغمبر علیہ السلام لبرات لا دا مسلو تا پوسونا بے کول نو ما بدا دی مسلہ پیغمبر علیہ السلام تا بیانو اس مسلہ جوڑا نشو بار کیا فقا جبلا خو بس مقین فیدہ واقش تا او تختیت روم تا قوم واپس بادشاہ کر او ریر بے عزت والا او پر حضرت جو دب ککڑو پے کڑے با مماف کڑے بے غسلے خلا واپس عیسائی شو عمر صاحب وی زمون دغه وسو او ما د خپل کلی پیغمبر نه چې کم چل زده کړی دی او څه مې ته زده کړی دی او کم سبق مې ته ویلی دی نو هغه هم دقه دی چې دا ما څه فیصله وکړه باقي خوښه ده خدای ده که څوک مسلمانی او که څوک کافر دی خوښه ده هر سړی خپله ده که مسلمانی او کافر کېږي خپل کار به کوي خو زه به د انصاف نه فایده اخلم یو صحابي چې ته روم ته تللی وو دې نه پس چې روم ته لاړه
دی جبلہ اوریدلی چې د مدینه څخه لکراغله نو جبلہ غی راغتل ودا ملمان راول چې څنګه لکه نور ځانته محمد په شاهی دربار کې جبلہ وته ما پیجن وینا تاج یو تکوسک هغه په تاج چولې دا مخبه بل شان روبن به چولې اوس مې پیجن یا روی سے شک ہم لب دے در باندے رہا ہے وی آغا جبلم یاد آوی مم پہ جندے وی دا آغا جبلم خان ابن احم یہ دے مسلمان شیو ما او بی آغا باندی سیر نمیسا پیلا ویستا واپس رالم بدل لانا دا تے عمر غشتا آغی و تبی سیب غلطے دے سڑے پر ازا شیو لک سب ما بار ازا کاؤ وی خیر دے من بار ازا کلے دا سر با مدد کلے دا تا ولی اسلام پر خود واپس ایشائی شوی آغا جبلہ و توی اس میں اسلام تلکی آغا سلور پینزه لس شر و دی چه ما پا مسلمانه کی تیر کری دی آغای چه دا ما پلک ما چاپل گولی دا آغای پس ریر خپیم علمی و پس خارخ کئی نوی بیار آزا اس خبر نیفت بیا و پس مسلمان شا عمر امیر المومنین لور را کئی نو داو امی بانشی چیز ایک اپیا مسلمان شما چی عمر غندے لوے بادشاہ چی دنیا تیرا پیگی اگر آلے لور را کئی دی صحابہ وہ تبی کہ زمان لورا غوالے خود بدل در گو او کہ دا عمر لور غوالے نا خود زمانگی اختیار کے نا ناگی اختیار کے دا وی تا پوستے ہوکے وی خدا منزو مدینے تا کہ چل پی عمر لور در کول امون بیا رازو وی بس کہ اگر لور را کئی زبیا مسلمانے گا دیرا لے حضرت عمر فاروق تیلوی ویسے من خروب کیا گا جبالا بادشاہ سرم لوش دا غلق کہ خود اسلام نقش اگا خارق پروت تے خو بیا مسلمانی گی خود شرمی گی چی خلق برا پوری ٹوکے کھئی نیو شر تے خیرے وی کہ عمر مال لور را کئی نزو مسلمانی گم عمر و تاوی اے دا خود بندگانو ولی موتا خانکول کلی باواتا دا خلا یو لور دا که دا یو عام سری دا ایمان او دا اسلام نه دا عمر پا شلگلو نو دا قربان شابه دا ما پا لور چیز یو سری مسلمانی گی فوراً و تخاکاوه حالا شابه اسغلوه آره والا دی لال لال چی روم تا واپس او پیاده مزله بی وقت پا لگیده چی روم تا واپس او رسیدل شور شغربو او جلسه جلوس او چغی اووی وی تا پوسیو که ویسه چلو شو وی دا غزمون بادشا جبله مرشه ویده پا جنازه وارو خطه اسلامی واپس به نصیب کنه زمارونو لیکن حضرت عمر یو دروازه یو دا انصاف باب دا قائم که یو سبق مخلوق ترست و پریخاو چه پروانشتا که یو سالی کافر کی گو که مسلمانی گی تا دی پروانشتا خو چه کم انصاف دی و عدل دی ابا قائمو دا خو دا بادشاہ انصاف و عدل شو لیکن رو گوری دا عدل انصاف ما در تا وقتی وی یوالی دا بادشاہ سر تعلق نرد هر انسان با عدل کی کور که دن بچو سر با عدل کی پلار با عدل کی بعد پلار ظلم کی یو بچی تا پا خن نظر گوری بل بچی تا پا بد نظر گوری بعد چکم مالداری اگر سر بین ری ری او چکم غریبی اگر بدیش بعد سالی چکم زوی مالداری نو اگر نبوتا کئی در غریب دپا الکه دا سمه پا ظالم که گما ظلم مکم او آیا چی را کم زوی دی مالدار دی وی بچه دی غریب رو سر مدد ہو که پا مینا و توایا پا محبت و توایا مسئله و توایا و دانا چی بس دا اگر نبا شی اخلا و دی بل لبور که دا اگر نبا شی اخلا و دی بل لبور که پلار با ظلم نکی اے پلار با بچو سر دون انصاف کئی چی دو ما شمانی یو خکولی نو بل بمخکولی دید انصاف ظلم بنکی پلار دا بچو سر بعد پلارانی او نیکانی و دیندار ای او بیام دا بچو سر ظلم کئی نا نا ظلم با بلکل نکی یو مثال در تخیم یو صحابی مشکات شریف کی حدیث تے یو صحابی تخذ وی وی دادما دی بچی لیو غلام ورکا خوگوار پیغمبر علیہ السلام پہ گواہ کا آغا بھی لے رکھا نہ لار نبی علیہ السلام تا کی ناستا ویدہ اللہ رسولہ زمان دا زویرے او دا دخ مور چی دنو آماتا ہوئی چی دلے او غلام ورکا خو پیغمبر علیہ السلام پہ گواہ کا مطلب ایدو چی سبا غنور میں رنی رونے وہ سر جنجال نکے من بہو چی پدی نبی علیہ السلام گواہ شوید
حضور پاک دا آغا بابا نا دا آغا پلار نا والا تپوسو کو وی نورو بچولا دی دا سی غلامان ورکڑی دی چی دلا ورکے وی نا نور لخمین دی ورکڑ وی انی لا اشهدو علا جورن وی زبا ظلم گوی نکو تا ظلم ظلم مانی گوی نکم یولا ورکے وما پی گوا کیو نور پری دی دیر خلق دا سی چی بازی وارسان دی میراس نا محروم کی پجن دا سی تصرفاتو کی کہ یہ وارث دی میراس نا محروم کی اور مشکات شریف پدی اخیری کی دا حدیث موجود دی پدی جلد اول کے لیکن ثانی کے دی وہ اخیری جلد کے دی کتاب الوصایا کے دی مشکات شریف کے الفاظ معنی دا سی دا چی کم انسان یہ وارث دی میراس نا محروم کا دا سی حیلے بانے تلاش کرے کہ یہ وارث دی رست میراس کی سب پورا ملو نشی وی دی بدا قیامت پر اس خدای دا جنت دا میراس نا محروم کی وای کنا سمنا من پدے کے ظلم نہ کرو زمارونو دا دنیا دویم نمبر کے دا اول نمبر اللہ دے گورے دنیا دویم نمبر کے اول نمبر اللہ اول نمبر دا اسلام دے دا اسلام تا پوس بدا نا قبر کی گی دا ٹیپر و ملو تپوس بے نکی گی کہ پپٹی کی دسم نہ ٹیپر کری لے و مدنے سونا اکو دا تنخواہ تپوس بے نکی گی جسم نہ تنخواہ گانے دے غشتی دی ہاں دا حلال و حرام و باقی کی گی دا حلال و حرام و تپوس باقی کی گی اصل سیز با دا رب کی گی دا پیغمبر مبارک با کی گی اور دا اسلام با کی گی پا اسلام و پا شریعت پا زن برابر ہو من با کوشش کرو جدا من نلوی رب راضی شی چه خدای راضی شو غمون پریدوا چه اللہ راضی شو خبر ختم شو دا مخلوق پلکی با خدای در سر مینا وروا چه مخلوق دا خوشا لنی چه قبل کار دا که خوشی رب خوشا لنی الاصل قال اللہ دے مونگ لدا جن اللہ را کرده دے دا مال اللہ را کرده دے دا عزت اللہ را کرده دے دا روغ استرگی اللہ را کرده دے دا روغ وگونا اللہ را کرده دے دا روغ عجبا اللہ را کرده دے دا روغ گردی و روغ صحت پروردگار را کرده دے زمون عزت آغا سر پلاس کرده زمون ذلت دا آغا پلاس کرده زمون بچی دا آغا پلاس کرده زمون جن دا عمر دا آغا ذات پلاس کرده او مونگ صبر خکلی پیدا کرده لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم الله قران شریف کی فرمائی کہ پٹول و خلق کے مخکل مخلوق انسان پیدا کرے سب رخ کل شکل من لا خدای پاک را کرے دی نو چې دغه دون احسانات خدای کړی دی او د الله زمون ارس بیا هم الله سره دی نو مون به کوشش کوو زما رونو چې مون الله خوشاله دا سه عمل اونکو چې پاغي زمون الله خپکیږي او الله به خوشاله چې الله خوشاله کیند خوشاله چا بیا بیا الله سره دی دا رزق اغا اللہ سر دی دا عزت او دا جند اغا اللہ سر دی دا بچو اغا اللہ سر دی انشاءاللہ چی خدای بدل بیا عرص در کئی دیکھے وہ بیا فکر نکے نو پلار با بچو سر انصاف کئی لونو سر با انصاف کئی لونو با نمحروم ای دا میراسنا نو رولی دا میراسنا محروم ای پلار زامنو که با انصاف کئی یو زویل دیر ورکول و بل لگ ورکول دا ظلم منو که دیر می دا سی پلانان لی دری دی چه کوری یو زویل ورکی او بل پا امسایت توب کیو سیگ مال دولت یو زویل ورکی او کوئی نا می دی می قدر کئی کن دی می عزت کئی حالا کدا خو خوی دی نو بس آغا چی تا عزت نکئی خدا پیش آغا پیش دی دا میراس نو محرومه خد تربیت پا دی ولا کلو کن تا ولا خد تربیت ندی کل سو لون دا میراس نو محرومه کی او دیر خلق ملی دلی دی چی دا لونو دا خپل میراسنا محروم کری ندی خپل حقونی لونو دا ور کری دی نن آغا جینکی لونا چی خلوازی پلار تا دواگانے کئی نن پلار پا قبر کی پروت تے او آغا زنانا چی پلار والا خپل حق ور کری دی نو چی ما تا پتر لا سون پورتکی وی خدایا بابام پا قبر کی گل گلزار کی تا بنیادی خبر دا گوی او چه ولا ور نکی نو بیا خیره و تکی که خیره نمکی نو اللہ خوبی نکن آرسا نو دا مارونو انصاف یوازی دا بادشاہ سر تعلق نلید انصاف پلار سر پلار با دا بچو منس که انصاف کئی خواه انصاف با سوک با کئی انصاف با هر انسان کئی گاونڈی سر با انصاف کئی ظلم با سر نکی امسایہ سر با انصاف کئی ظلم با سر نکی نوکر سر با انصاف کے ظلم با سر نکے کرایہ دار سر با انصاف کے ظلم با سر نکے زمیدار سر او کاشکار سر با انصاف کے ظلم با نکے دغرنگی زمیدار با پل مالک سر
کرایدار با خپل دکان مالک سره ام انصاف کوي او ظلم نه کوي. وزن کې به انصاف کوي ګوره انصاف یوای ممکن انصاف خبر وکړو خلک زر په بادشاہ باندې لاړي تو کې انصاف نه کوي نه زه پوهم. وزن د تلې ډنډه کې به انصاف کوي ګوره قرآن شریف کې الله وایي ویل للمطففین الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون. قران شريف كي الله فرمائي سو كي تلا كي بل نخ بل حق اخلي نو پورا اخلي او كي بل حق وركي نو كم كم حق وركي او دير الويا گونان دير الويا دا حضرت شعيب عليه السلام قوم بدا چل قوم نا الله وسر سوکل الله پہ او گرمی را وستا دا سے گرمی پہ الله را وستا دا سے تاو چی سوز دل نو یو اوریت وطا الله را اخکار اکرا سپین اوریت دا غیلان یخی واگانے لگے دے نو طول آغا اوریت دمن لکلے او آغا دا اوریت دو باران تکی گی دا سے سوز دل چی آغا اوریت پسی من لکلے ما شومان و خزی و سری و بوداگان طول دا اوریاد لاندی شو او سه واقشتا او من خسوزی دو دا دنیا گرمی دا اسمان نیزوار دی نور نیزوار دی دا بسکیگی او چی دا اوریاد دا دی یخی واقانی طول دا راجم شو طول رالل چی راجم شو نو اللہ دا اغی اوریاد نا پی اور رو ورو دا سی اور پراغ چی ویلی شو ختم ویل للمطففین اللہ وی دیر افسوس دے ویل دا جہنم کندی تم وی دا جہنم اغا کندا کی روزانہ جہنم دا غی دا تو نامان غاری دا غی کندی لبزی المطففین الذین اکتتالو علی الناس یستوفون ویدا کالوهم او وزنوهم یخسرون سنگا دیو پسے لکا الا انہم الا يظن ان اولئك هم مبعوثون اوه الله وي الا يظن ان اولئك هم مبعوثون بس دي وي دا سوچ نه کوي چې موږ بل خدای ته د قیامت پر درېږو پر بسې څنګه دي ليوم عظيم الا يظن دي دا ګمان نه کوي چې موږ به قیامت پر خدای ته درېږو خدای نه مني اغا روز یوم عظیم کی لوی روز دا انا منی یدا بل لکم ورکی تلی لکتس ورکی اس موری دلی دی یدا کم کلوگرام کانی دی دا کلوگرام کانو کم کم و زیاد روتی دی دیکھم کم و زیاد روتی یوازی دا شئی ندی بوری یوازی زکاندار خبران ندا دا پٹی مالک پٹی والا چی بوری غنم تلی یوازی دا خبران ندا او دا دکانداران غریباران به تبارو باسو دا غټو غټو پمپونو والا خپه نشه دا سینجی والا او دا پټرولو پمپونو والا او ډیزل والا هغوی چې څومره وانه کوي دکاندار به ټول د 200 روپو پردې معلومه وي لیکن دا پمپونو والا موږ ته معلوم دی هلته ګیا چې کمې راوستي هلته ګیا چې کمې راوستي تا ته به واچي 10 لیټره تا ته به وخېږي 10 لیټره دي او په منځ کې به راته 8 لیټره اچو څوک هغه او گیس کی بے ال طرح تا پریشر کم کری پریشر با کمی اکثر من تا پتا دکر پریشر ایک کم کری بھی تو وہ لکھا دا پریشر خو کم دے وی دا پورا دے جیس با پورا شی نو چی دشپا گو سو روپو گیس تر تا چی کنا دشپا گو سو نو دا 500 آغا را تا پلو پریشر کی واچے ارو رو آغا شی اچھے تیگی استن رو رو اچھے تیگی دا 500 برا تا واچے پہ 170-160 پریشر کی او چی خیلی دا 500 تو پاتی چی نظر با 200 تو رسی گی 220 ټول ته هوا پکې دردن دی او ګټه څومره کوي ما ور یو کس نه تپوس وکړ وایي ګټه څونه کوي وایي 15 لک او 20 لک روپۍ میاشت ګټي سپېره ولې ظلم کوي دا ټول برابر نه دي ګوره ټول نه یادو ټول دکانداران هم یو شان نه دي ټول زمیندار هم یو شان نه دي ټول خلک یو شان دي بعد یې به پکې نیکان هم وي دا پمپونو والا صالحان به یې پکې او بعد یې پکې داسې کوي اس خلق دا گران چھو پخواہ پکی دا ڈیزل اور پیٹرول دا یو بلکی مکسنگ با کودا بگڑو دا چاچے مڑا وس کی گی نو گاڑے والا تا نگو رے سو بیرے دا نشدے و بار بلشان اٹھا ماتر تا نگو رے اگوخی تا نگو رے
چاک چاک چا کم کم کیو جاڑو اما سالی تا نگوری دا یوازی انصاف دا ندی چی جج انصاف نکی اما سالی والا تا نگوری دوست میں مسالہ میں تیغشتا مسالہ زیرہ رواغشتا میں ملا لگا تولا زیرہ راکا خشتا گون ویشترا سر خطای وائن خرسو ولی کہ راوی آئی خوشبونی کولا میں پما باندے ولی دا نخرسے دے کسی چل شوی دے وی دا دا خرو او دا اسپ و خاشن پکی گرد شوی دی او دا زیرے احسن سم پکی چولے دے دا غوی دا دا پا مسلمان نخرسم صرف دا میں نمونے دا ساتھ دے ہا؟ ٹماٹر والا مونگ را نیسو مونگ ٹماٹر والا کینوان والا را نیسو دی بلا گانو سر سکے ٹماٹر کو بس خید آگا باتے اگر دے کرنے خدا خدا باندے خاشن خوری دا غره باندې خاصنه خوري دی به خدای له جواب ورکای خدای زره وسکای او چه کنه سوچه پیدا کمال ها الحمدلله با دوستان شته دی شکر الحمدلله دغه دې چه یو سوچه کاروبار کای ما ته پته زما دوستان دی زما دوستان دی لیکن بعد ور شو کو تاسو اخبار کې نه ګوره څومره بوره چل کې ونی ولا چل کې راځي رنگونه ولا ورکای صحت سره د مسلمان لوبې کای جواز پیسې ګټلې د مسلمان صحت سره لوبې کای غلو تا وګورا ټول خلک بیماران دي ولې نه جوړ دي خوراکونه ټول ګنده خوري ولې ګنده خوري مسلمان دوکه کړی ده متففین دي ته یوازې نه وي تدفیف چې وزن کې کمی وکا تدفیف دي ته هم وایي چې قیمت کې ظلم وکا دو نمبر شی په ایک نمبر خرڅوه چین نه به سیدونه راوړل نو خلک ښه به راتلل چین نه چې شی راوړي چې سبا وله ورکړه ټاس پړق شي وچوي الکا چینم دوکا کئی وی دا خلق و تاوی چی مملا دا سے شے جوڑ کا اغیم زان سر بلد کلل اچین والیم بلد کلل پاکستانی قوم تو مالا تورا ہوگی زوی دا حرمین و دپا کم تو دا خپل زان ہوگا تو دا حرمین و دپا کولی شی زان دفا ہوگا دا دین دفا ہوگا دا اسلام دفا ہوگا دین و اسلام من نبل طرف تروان دی بس پیسہ دا چی بس او گٹرم مولام پا کیختا دی ومیم پا کیختا دی مالدارم اختا دی و غریبم پا کیختا دی دا با منگو خدای نبا کل منگ یری پیسہ و پیسہ او گٹر پیسہ گناہ ندا و خدای دا پارا انصاف لگو ککن بینسا او بعد خلق دا بل دا پارا خپل خیرت خرابی گوری بل دا پارا لگیا دا خیرت خرابی اته نه کړی زمیدار زمیدارم خفه کېږی ما د تاسو هغه د الوګانو او د تورو د بینډو هغه بورې مالی دیلي چې لاندې پکې یو شی پروت یو سر بل چند جوړي ما ته پته لاندې پکې کچرا مال پروت دی هلکه وایي دا د س یو ځل پاکه خبره درته کوم شیرپو کې مډوګان کړلي وو والد صاحب زما خلک دغه و د زمیندارۍ د ډیرانونو شوقي وو نو هغه الوګان ډېر غټ غټ شوي دومره غټ غټ شو چې زه ورته نشم ویل دې دوکټو نه بار راوتي والي صاحب راغی ما دې لوګان خو ډېر نرخ کوي مې څنګه خاندلې یو سړی راغی چې دا باندې خرڅ کا وې مې په دې څه کې چې ته خلې وې دا زه د نورو لوګانو سر به په جوړوم په سر به لګو نه چې دا څه نه کوو په زور پاک روان دی او غنم پراته دي او چې پراته دي نو لاس یې پکې ورکه نو لاندې له لامدو ورته وی وی الکه دا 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 لامده ولی دی وی سیب باران والی دی نو باران والا لاند پرت دی من غشتنا فلا سمنا چاچی دما مسلمان سر تگیو کل دما پا طریقه ندی روا یو زنانا وست خدای و بخی تایو که به او با چولی ما دی او دل تپوسو کن می دا پایو که او با ولی چه او بری پا که زیادتی کلی دی وی ولی او با پلیتی دی سر میں زخو پہ او دست نکوم چی تماتے ویچے پاکی دی زخو پہ غسل لنال ما کرا ہو کور خپلی او بڑیری دی بی قیمت شیری پا قیمت خرس کو بخو ما سرشتے کور کن بی قیمت دی ما باندے خرس کو نو خپا کے گئے ما یو غم ندے یو لانجا ندا خوچی دا چا خدا ٹول یو شان ندی الحمدللہ شتدہ سی دکانداران چی صفا سترا کر کے شتدا سے زمیندار کے پاک کار کئی شتدا سے دیندار خلق کہ اگوی صفا و سترا کار کئی دا سے پکے الحمدللہ شتا کدا غنوی دا دنیا با سوانا ہو
پڑے گورے پدے غمونو کے پدے گندونو کے مبتلا دی زما رو تا سوچ مکوے چیز دیرے اگٹما دا سوچو کے چیز اگٹم خوچی زمان اللہ خوشا لسی قسم دی پاغا لگا روز ہے کہ ودل خدے دون برکت پیدا کی چیز تا پا وهم و گمان کے بم نتیری گی دون بدل خدے پاک پیدا کی او دویم خبر اگا دا چھے دا خپل خاص چستا دا لاستلان دے لکن او پر چا کر تغیر سر انصاف پلار دا مرگری سر انصاف دا حضور پاک مبارک نہ بی بیانے دی چھے کلا با پا سپر تکن حالانکہ دا شریعت مسئلہ دا دا چھے کم خدا دا سپر طاقت نشی لرلی او کم لرلی شنو چھے کم لرلی شی اگر دان سر سپر باندے بولی چھے دا کم بودے دا او درانا دا نو اکا تا پا سپر بودے نو تبے پشا گردے کتا با گردے ادھا سپر خدمت بولی شی نما او شاکر دو خدا پاک دے بیمار دے اس خدا دے والا روخ صحت ور کی او دیو دل پا پلیکوچ کتلم خار تا نو پلا رکے آغا یو زنانے دا مطلب نو خب بڑے لوے تکلیفے روخے جولا بڑے لوے تکلیفے غریب روخے جولا پلیکوچ والا کا اندر چگے موتور میں لکا سبر روکا مریض دے غریب روے خے جولا کے ناستا خیر ما سے استلی مشو کل خب معمر زنانا وا غٹ ناستا وا خیر بیا چکلا پی خور کی دم کو دی دم ہم کو دی دم نو کشو نو ماتے والی والدہ سے بدے بیمارا دا ڈاکٹر لے بوزے بی والدہ میں نہ دا کور والا میں دا کخلے میں تخلاص کی ای پا بلا اوڑے دلے میں کور والا میں دا کمی دا کخلے اخلاص کی نو جو دغا سے خزائی نو دا تا پا سپر دان سر گردولی شی ناقی خدمت پا کیا کابستا خدمت کی نو شریعت کے دادی چی کما خدا دا سفر خدمت کولی شی بوتلی شی چی کما نشی بوتلی اما بودا لیکن دا حضور پاک عادت مبارک بسو آغا با دا ٹوڑی بی بیانو پا منسی قرآن دازی اولا کہ دا چا ایسا براو رسی دا غش براو وطنو عبیدان سر پا سفر بوتلی لی او دا تبوت پا غزا کی ماشاءاللہ قربعشم دا خکولی پیغمبر مبارکنا پا یو یو اوک بدری درے کسان سوارو نو پیغمبر علیہ السلام سرم دو کسا مرگری نو سم ازال چی با یو اوک دو با سوارو یو با پڑی نیولی نا با کشو بل باوخت نا بیا بل با کشو بل باوخت وی چی دا حضور پاک دا کزی دو نمبر بر آغی نو من با تی دا اللہ رسولت تا مکو زیگا تا پا دی اوخ دا پاس کینا او من دا سر دو مرگریو من با کزی گو در سر من با خیجو کزی گو تبا ناستے وی نبی علیہ السلام وی چی نا دا دا انصاف تقاضا ندا چی قسم دے صحابی قسم خوری چی کم دے با دا حضور پاک نمبر راغی نو کود بشو او من با برا سوارو پلی بیونی و او چی نمبر بی پروشو نبیا باو خد او بخیر داسی وزیر ازم داسی صدر داسی مشر او دا چل تی صحابوز دا کلیو حضرت عمر کم دا چلو مصر تا چی کلت لیل مصر تا مصر فتح شو نا حضرت عمر سے اپسرم پس ساروی باندی دوی مرگریو نو چو نمبر پا نمبر با کودی دل خطا پورتا نو خستا غلام و توی سیب دتا قطمنیم دکار کولشا تم کودی کتا برا کینا غلام ستاوی نو کر ستاوی ما با پڑی نیولی وی نا خیجا برا که نمبر برا آگی وی خیجا گنی برا برون دی اللہ با تا پوز کی دا قیامت پر وی اتفاق دو چی مصر تکل داخلی دو کنا نو داغ وقت دا عمر سیب دا اوخی دا پڑی نیولو نمبر را غلام تو سیب دا میما امیر المومنین تو خدای دا پارت برا پساروی کینا او مصر تا داخلی گو او دا دنیا یهودیان عیسایان بمونگو سے استقبال کرو دی نو دیر ابا دا خبر دا دیر ابا دا خبر دا جتا پڑی نیولی او نو کر برا ناس دی اگوی نلے انصاف تا قضا دا خیجا مصر تا چتلل داخل دل یهودیان و عیسایان دوار یو طرف تا بل طرف تا ولار دی چی ولی عمر خلیر لوی نومو کیا را روان دے نو ولکو عمر کم یو دے پکے نوی چی دا فلان کی دا بادشاہ اوخ با معلومو ابا قلب و توی مقدمہ او میمنہ و میسرا او سو توی لکے گی قلب دا پینزہ حسے باوی دل اخکر خلف دا پینزہ حسے باوی نو دا بادشاہ با پا قلب کی روان از ایبا معلومو وی بادشاہ پا داغا پلانکی اخصور دے چی ابی کتابونا رواغ استا دو قتلے وی غلط تے دینم غلط تے وی ولے وی دا سالے چی پا اخصور دے دا میر المومنین ندے
زمان پا کتابونو که چی دا پیغمبر علیہ السلام دا دویم خلیفہ کم صفت تے دکی نشتا ادور مرگر وطوی چی دا پڑی نیولی دے دغا دے دا غلام برا سور دے چی وی قتل وی دقا میرو المومنین دے او یو صفت بتا تا پا کبلا مخایو زمان کتابونو که را دا دقا صفت ملی گلے زمانونو انصاف با غلام سرم کے نوکر سرم کے بچی با پلار سرم کئی بڑا سرم کئی نو عدل اعدلو ہو اقرب للتقوی یواز عدل دا بادشاہ سرا او دا قاضی سرا او دا کلی دا قوم دا مشر سرا او دا صدر او دا وزیر اعظم سرا تعلق نلری هر سری دی او گوری خپل ځان ته چې ما سره څومره پردي حقونه تعلق لري نو که دا حق دی پوره ورکئ نو دا انصاف وکړه او عدل یې وکړه او که دې حق کې د کوتاهي وکړه زیاتې کمی یې پکې وکړه نو دا بیا عدل او انصاف نه دی ده بیا بې انصافي وکړه نو رب العالمین دې موږ کې عدل او انصاف پیدا کړي الله دې موږ د بې انصافۍ نه وساتي دا یو ملګری دی د کونډیرین راغلی دی هغه وعده به نو هغه پکې وي چې موږ ته خیر او د برکت دعا وکړي الله تعالی دې ولې په وعده کې خیر او برکت واچوي د خدای پاک لفظ اصل کې خدا لفظ ویل جایز دی منه نه دی خدا معنا خود آ پارسی لفظ دی پخپل راغلی دی د ښکلې معنا خو بعضې خلک یې غلطی هغې د دې دال نه تی جوړ کړي او داسې داروان کړي نو غلطې مه وایه او صحیح وایا نو بیا ټیک او که غلط دنه غلطیږي دی په ځای د الله خپل نوم دی الله رب العالمین دا د خدای الله پاک ښکلی نوم دی نو که دی استعمال کړي دغه ډېر بهتر دی دکان کې ولا خدای برکت واچوي او زه خوب کې بار بار زیارت یې نمه خیر دی دا خو څه خبره نه ده لیدل سری دا او دا خلک وایي چې د مازدیګر د مانځه نه پس جاروال د مازدیګر د مانځه نه پس جاروال شي دا د ښځو د کتاب خبره ده چې مه وهه هر وخت جاروال شي د تمې او دلاله چې څه علاج وښایه د خدای ذکر ډېر کوه د خدای ذکر دې باندې قرضونه دي امتحان هم دي خدای دې قرضونه هم خلاص کړه امتحان کې د خدای کامیاب کړه او دا د پلار د درو کالو نه فالج بیمار دی اوسه مشکلات یې هم دي الله دې پلار جوړ کړو مشکلاتونه د خدای په خیر خلاص کړه بغیر ټوپۍ مونځ کېږي دا نه چېږي نه کېږي خو آداب دا دي چې خپلې مزیداره ښایسته ټوپۍ په سره وه کور کې ادم بیمار دی د سر اپریشن یې کړی دی الله دې ورته روغ صحت ورکړي د ده حلال روزګار غواړي الله دې ورته ورکړي او نارینه اولاد دې نشته او الله تعالی دې ورته نارینه اولاد ورکړي دا زموږ ملګری دی موږ جومات کې ډېر خدمت کړی دی الله دې ورته حلال روزګار ورکړي الله دې ورته نارینه اولاد هم ورکړي ورې دوستان دي چې داغي اولاد نشته نور هم دوستان داغلي دي چې چا م اولاد نه خدای دې ول اولاد ورکړي دا چا لونی وی الله دې نارینه اولاد ول ورکړي دا بیماران دي الله دې ول روغ صحت ورکړي دا مور لپاره دعا غواړي الله تعالی دې ول شفا ورکړي نه ویتر نه پس نه فل ثابت دي کنه او نبی رسول سلام به ویتر اخرش پکې کول او داغي نه پس به دوه رکعاته پناست نه فل کول احادیث کې شته استاد شاگرد ادب د پاروالی شي ما بولی غوندي وال خنری کوي تادیبا وهل شي و مینا کوي مکشران سرا او د بچی په نظر مکشران ته ګوره الله ته زمون په حال رحم وکي زمون مریضانو له شفا ورکي چا چې د دعاګانو ویری دي الله دعاګانې ولا قبول کړي چې د چا اولاد نه الله ته نارینه اولاد ولا ورکي څوک پریشان حال دي پریشانی په خوشحالو بدل کړي موږ د دنیا د آخر د مصیبتونو فتنو آفتونو نه محفوظ کړي د دنیا د آخر برکتونو سعادتونو نصیب کړي کوم دوستان د لرې لرې ځاینه زموږ د منزل راځي الله یو یو قدم باندې ولا اجرونه او برکتونه ورکړي او یو خبره درخواست دی زموږ د اتوار پر سبا نه بل سبا په اوتمانزو مدرسه کې دارالعلوم نعمانیه کې د ختم بخاری ده ښه ختم بخاری ده او دعا ده او د طالبانو دستاربندي ده تاسو ټولو دوستانو طرف شرکت دعوت دی دومره چې دي سهار اتو بجو نه به شروع کېږي تر د ماسپښین یولس نیمو دولسو بجو پورې دا اوتمانزو په مدرسه کې نو هغې کې دستاربندي ده د طالبانو ټولو ته درخواست راشي ښه د بخاری شریف ختم کې به شرکت وکړي او دعا کې به شرکت وکړي او دلته هلکه تاریخ کله شو کنه